شاولی اللہ سے فرمائی وجدنا فیہما وجدنا زما دی حضرت سره معمولو زما چې کله بیعت وکړو نو ما وی چې حضرت دین مریدان په پوز کې دی حضرت نو مې دی وجه ته سکاری مشکل شي هغه ته بوي چې کله د حضرت سره مې تعلق راغې نو د حضرت ټول پوز جان داو چې کوم کار وو ته مشکل شو بس درو شریف ته بکې ناز زمونږ د علاقې ستاسو د علاقې ستاسو د علاقې اختر علی پسته زمونږ د علاقې مولانا فضل ودود شهید رحم الله د لال حضرت سیبلا وی حضرت مونږ حج لزو وی پیسې خو را سره نشته نو اسی حج لزای وی بس راغلی یو تاسو چل لاله وک پیری زمونږ نو حضرت سیب ته لاړ شه دنه دی بوجه ته کینه دومره غټه بوجه و د درو شریف وی دا واړ به شابه اړوي کوثر نیازی په هغه وخت کې وزیرو دوی دا درو شریف په ورسته را شو سال کوثر نیازی حضرت جمعه ته کسان نو لګل چې یو دوه کسان حج للی ګو سکرا کوي او دوی دا ملنګان بوجه شابه سرکاری حج وای ما داخله کړه و داخله خو پات چوش پک کسانو لاړو حضرت خوالا ما حضرت زمونږ داخله پات شوی دا دا جو الحق دا زوی دی وزیر اجاز الحق نو حضرت ما ته 55 زره درو شریف وای مونږ یې ډیر خدا ما ته لګ ډیر وی خبره مې د خلینو وخت جو ډیر کرا تا ما ته دا خډیر نه دی پته به یو لاک بیره وای ما مطلب دی بولو بل مطلب واغز بس هغه درو شریف ته مونږ خطو لاړو اجاز الحق بس هغه زه روزه چې تیر شي بیا ما بس راځي چې روزه تیر شي مونږ لاړو درو شریف هم پوره شي دعا غانیم شي وي پاسپورت نه راما غوسو چاپنه درو زه وجدنا فيه ما وجدنا یو بل خبره ته درازو کما خو زما زړه خبره به یاد ساتي یاد بیتا زبا تپوس کو مغمولان بنو ویتا سبو وای یو ډیر لوی امام دی امام جعفر صادق رحمت الله علیه یو سړی ور لراغه وی حضرت د فتنو زمانی دی په دې کې بسړی سنگ بچ کیږي هغه ورته وی د نیکانو پاکانو پڑھل کی د اهل سنت والجماعت پڑھل کی ځان شمار کا هغه سر مرګی ته وکا ته دو ورته وی حضرت ګوس ارسړی و چې زما د اهل سنت والجماعت ته بیا به سکوما مونږ ځان ته اهل سنت والجماعت وایو خو برینیان هم ځان ته اهل سنت والجماعت وای تاسو به پر نه شئ کوی د مولان به پر کولی شي مونږ ځان ته وایو اهل سنت والجماعت هغه وی اهل سنت والجماعت دا پرخ دی بکی دا به مولان کولی شي تاسو به نه شئ کولی نو کو ارسړې وې زما د کټ په شملي خوګي دي بیا وسړې سکي مثال د لاورې اړې دی سامان دې راغستې دې بچي دې سره دې ارسړې دې دان تر اخاګي زما ګاډي درازه زما ګاډي درازه بیا وسړې سکي ما ته دې شي نه خو خیا چې زه او په جنم چې دا نه خو پچا کې وا د اهل سنت والجماعت ولې نو حضرت فرمایل من علامات اهل سنت والجماعه فيهم كثره الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم پکم ډل کی پکم کور کی پکم جماعت کی پکم وطن کی چتا په هغه خلکو کی په پیغمبر صلى الله عليه وسلم ډیر درود لوستل ولیدل ته په دې پوښه چې دا ډله ده اهل سنت والجماعت پیر په ار سړی نیول لازم دی بغیر د پیر نه کار نه کیږي وسته د پیر په طلب کې ګرځي نه مومن بیا به سکای بس درو شریف شروع کا درو شریف وای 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 یو ورځ به دا درو شریف یو نیک پیر ترسته کونه نو دا درو شریف د پیر نه مل بدل لے. او دا یو داسې عمل لے چې په هر عمل کې زما په دې تقریر کې استاسو په موس کې په زکات په خیرات کې د کې د ریا د مردود کې دوه احتمال شته امام ابن حجر اسقلانی رحم الله فرمای درو شریف واحد داسې عمل لے چې په دې کې مردود کې دل نشته درود قبول او قبول